وانا شو ما رصبرونكم يا شيخ واحد كلام خلاص. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلنا حرجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. شيخ وسكت بروت تيرر توشيده انا كما دا بدس تشلو شو ودي وجد دي سوي دا زوسي ما استادا ما ربي دا زم دا ما ربي دا بيا بليت كي خبلي كمريت خطو بليت كي خبلي كمريت خطو كنجي وش دي شيخ خلق ولا دي بكي شو كمره كنتي يو دنگ زنانا پکیو اغه خبره کوله په شهروز پوشم وکاش والله کستا سو بده کلام زپوی د زما بده کلام تاسو پوی دنه سونه مخاوه یم خپل وروتا امور تر ټول ته اشاره وکړم هاذا سم بكم العمي فهم لا يرجعون لا تا کسانو خن المور می سمه ما د دې لتی پیم راځي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله الا الله محمد رسول الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. زما گران واردنکو کتنکو او منوالو پختنو مسلمانانو علماو سمرچه پدی نړی کې د پختنو پریجن کې سونه پختانه دي ټول مسلمانانو ته ا دا کلمه چې ما ویلا نزو مسلمانی ما د مسلمان په کور کې پیدا یم زمون په کور کې مدرسه م چلیږي ما چې کما زما ویډیو دا هغه منا په ډېر غلطۍ سره زما په ناپوهۍ سره زما نه شوې ده او ما فکر نه دی کړی چې دا زه ویم څه او په اخره کې یو لفظ مې ویلی دی په هغه لفظ باندې زما ویډیو خلکو وایرل کړې ده او هغه ویډیو چې دا هغه چې ما وکړه خدای شته زه خپه شوم خو خوشاله پدې شوم چې ما ته یو مسلمان رور مې زما مینوال ما ته خپل غلطي په ګوته کړه نو زه دا خپل غلطي معافي غواړم د خپل الله نه او بیا ستاسو نه او ستاسو ټول چینل والنه هم معافي غواړم او تاسو چې زما مطابق سره کمنټس ورکړي دي کاغه خبر کړی دی که بد یو ور کړی دی ما د الله درزاده لپاره تاسو ټول معاف کړی او الله دې ما معاف کی او تاسو دې ما الله پاک معاف کی او آینده به دې غلطی زمانه نه کیږي ان شاء الله که خیری. او دا کوم ویډیو چې دا ډیره په خانه ده خو به هر حال غلطی ته به غلطی وایو تاسو ته غلطی وایي زخه ته ویم ویم ځکه چې ما ته به ګوته شو او دغه زما دوستان دي دغه زما رونه دي دغه زما د اسلام رونه دي چې ما ته غلطي په ګوته کړه نو ستاسو ډیره مهرباني او ان شاء الله زه وایم د پارټی سینه کوم زما توبه ده الله نه او د الله نه معافي غواړم بیا ستاسو نه معافي غواړم کله چې د لزاري شي وي چې زه ته پیسې رسیدلې نو زه ته معافي غواړم او ما معاف کړي او امید ده چې تاسو به دې کوي ځکه چې الله پاک د سلو مړو او د سلو قاتلانو قاتل الله بخي کنه نو چې یو انسان بل انسان معاف کړي نو الله تعالی په هغه باندې سل پړ دی واچي نو دا زما خواسته چې زما په غوړم په خپل کردار باندې ما چې کم کړی دی او اینده به چې غلطي زمانه نه کیږي او په اخره کې زما دا خواسته چې زما کوم ویډیوګان چلیږي هغه تاسو مهرباني وکړئ د خپل خپل چینل نه ډیلیټ کړئ او زما دا عرضی او دا معافي نامه دا شیر کړئ چې د خلکو ته ورسی او خوشاله هم شي او زما هغه مداوا وشي د زړه هغه او زه په ډېر په ټینشن کې یم خپه شوی یم نو الله دې تاسو نه خپه کوي الله دې تاسو باندې داسې خبره چرته نه راولي د الله په امن الله مو خاط او آباد ساته خوشحاله اوسئ.